السلام علیکم مینوالو تاسو ګورې روز ټی وی زم تاسو میزبان سید عزلی شاه راغلی یوسف بابا ته خاص یو مرګری لا کم چې د ډیر وخت نه شعر او شاعری کوي د مرګری نوم د سمیع الله طوفان د سره په دې غل باندې خبرې کو چې ستاسو دا شعر او شاعری کم وخت نه چالو ده او د دې څه وجه ده تاسو دې میدان ته راوتی السلام علیکم وعلیکم السلام ټول نام اول خو زموږ دی مینوالو سره خپل تعارف وکړي زما سمیع الله نامه ده طوفان مې تخلص ده تحصیل تنګي سره تعلق ساتم دادګل آباد زموږ د کلی نوم ده دا شعر او شاعری م کله نه چالو کړی شعر او شاعری هو ډیر وړوکوالی نه کو هغه وخت نه بچې ده نشان مجبور صاحب کتابونه بم کتل یعنی مو سره شوق پیدا شو سیدا په دنیا کې چې کم هنر خلق از دکې داګې د پاره د یو استاد د یو مشر ضرورت دی په دې فیلډ کې استاسو استاد یا دارنګ سوک رهنماشته میرا شاعری کې هو استاد د سړی نه په کار خو بیا چې کله د شاعری دنیا ته سړی وزینو چانه مشوره اخلي چې سره خپل شاعری شعر کینو زما یو کلاس والو ریاض پیغام نامه د غم د یوسف بابا دی خو سره به ما خپل شاعری شعر کوونه سید تاسو وینا کم وخت نه کوي سمره ټایم شو یره ډیر وخت تقریبا 3-4 سال وکي یو لکه ویډیو باندې چرته نیم راغلی او نیمه د موبایل په سکرین ځان راوسته کسان ډیر راځي خو زله اوسګار نه سیدا تاسو زیات کار په زلو باندې یا په شعرونو باندې سب باندې زیات کار کوي یره چې خو بس اکثر غزل ډیر لیکم ولکه زه چا سره داسې شعر کول ډیر نه کوم بس ولیکم بیا پاتې شي قضیه باندې پروت ویل داسې خاص توجه مې ورته ډیر نه ده ورکړې صحیح زمونږ د مینوالو سره به څه شعر کوي بل دوی سره به یو څو شعرونه شعر کوم د ټولو مینوالو ته ډالۍ شي د اختر په حق باندې مې لیکلو زمونږ ځای کې چې دی نو لکه ډیر مړی وشو د اختر نه ورځ مخکې اختر په ورځ باندې نو کومه خوشحالي چې وه هغه ټوله په هغې باندې په غم باندې بدله شوه هغې باندې یو څو شعر دي و چې څه ډېر بې خوند او بې مزو تیر شو دا څنګه اخترو په سلګو تیر شو اختر خو نوم د ازادۍ دی خلکه دا په لاکډاون په بندو تیر شو او یو به دپن نو چې بل به وشو دا ځل اختر په جنازو تیر شو او ته مې د زړه د غمه څه خبرې اختر زما سم په لانجو تیر شو خدایه په ژوند کې سکون راوله د طوفان جون په بې وسو تیر شو د طوفان جون په بې وسو طوفان به نور به زموږ مینوالو سره څه شعر کوي د علیشان مجبور صاحب دغه یوروبۍ به ورسره شعر کوم چې و چې په زړه کې شوې درغله مسلمان ته تا په خپله تیلې ورکو خپل ایمان ته د قیامت هغه سخت ورځ چې شي قایمه ته به څنګه مخامخ کېږي پاک صبح خان ته د مومن په تا کې کومه نخښته دی آینه کې لږ شانو ګوره خپل ځان ته چې په زور کې درنه لږ غوندې هم کم وي لاس وانه چې د هغه کس ګریوان ته یو گزار دی ورته هم رسېدی نه شي مړه خسې کاڼې مه ویلې آسمان ته او هر مشکل به دی آسان شي علی شانه تابعدار که شوې حکم د قرآن ته دا د علی شان مجبور صاحب روبۍ وسه سید ډېره مهرباني